د مرکزی افغانستان یو خپل لرغونی ولایت چې د بودا مجسمو د لرلو له امله یوازې په افغانستان کې نه بلکې په ټول جهان کې مشهور دی. دا کوم بل ولایت نه بلکې د بامیان خپل ولایت دی چې اوس یې په پوره توګه درپیژنو. د بامیان ولایت د افغانستان د مشهورو ولایتونو څخه شمیرل کیږي. بعضې هیوادوالو په دې نه پوهیږي چې دا ولایت کوم ځای کې پروت دی، نو راځي لومړی دا وګورو چې دغه ولایت د افغانستان په کومه حصه کې موقعیت لري. بامیان ولایت د مرکزی افغانستان یو ولایت دی چې شاوخوا ته د اوو نورو ولایتونو سره مشترکه پوله لري، چې د دې ولایت په شمال کې د سرپل او سمنګان ولایتونه، په جنوب کې د دایکندي ولایت، ختیځ کې د بغلان او پروان ولایتونه، په جنوبي ختیځ کې د میدان وردګ ولایت او په لویدیځ کې د غور ولایت پروت دی. د بامیان ښار د دې ولایت پایتخت دی چې له کابل څخه 1.5 کیلومتره واټن لري. دا ولایت 1.5 کیلومتره مربع مساحت لري چې د ټول افغانستان 2.9% برخه جوړوي، او همدارنګه یو کولنګ ولسوالۍ د بامیان تر ټولو لویه او شیبر ولسوالۍ د دې ولایت تر ټولو کوچنۍ ولسوالۍ ده. د دې ولایت زیاتره خلک هزارګان دي چې دوی په هزارګي فارسي ژبه خبرې کوي، چې د بامیان ولایت د هزارګانو اصلي فرهنګي مرکز بلل کیږي. هغه هیوادوال مو چې په دغه ولایت کې ژوند کوي د بامیانیو په نوم یادیږي، چې د 2018 میلادي کال د نفوس شمیرنې له مخې د دې ولایت ټول نفوس 4,80,000 تنه وو. په دې ولایت کې یو څه اندازه غرونه او سندونه هم شته چې بامیان د هندوکش غرونو په جنوب او د بابا غرونو په لمن کې پروت دی، چې دغه غرونو په دې ولایت کې د یو څه سندونو سرچینې هم جوړې کړې دي. د بابا د غره تر ټولو لوړه څوکه د شاه فولادي په نوم یادیږي، چې د سمندر له سطح څخه 5,145 متره لوړوالی لري. همدارنګه یو بله مهمه موضوع دا ده چې د یکاولنګ ولسوالۍ کې د بند امیر جهیل هم شته چې د ټول افغانستان یو له مشهورو سیلانیزو ځایونو څخه دی، چې په 2009 میلادي کال کې د ملي پارک په توګه اعلان شو. د پتاب بند د کوهمرد په ولسوالۍ کې یو بل طبیعي جهیل دی، او د بامیان سیند د بابا غره له شمالي څنډو څخه سرچینه اخلي. د بامیان ښار لمن څخه تیریږي چې بالاخره آمو سیند ته تویږي، چې دغه سیند په اول ځل د آهنګرانو بهیرې په نامه یادېده، چې بیا د سرخاب په نوم مشهور شو، او بیا هم وروسته د کندز بهیره بلل کېده، چې بالاخره اوس د بامیان سیند ورته ویل کېږي. د دې ولایت بل سیند د بلخاب سیند دی، چې د بند امیر له ذوالفقار جهیل څخه سرچینه اخلي. د بلخ ولایت څخه تیریږي چې په پایله کې د مزار شریف پراخې ځمکې خړوبوي. او دا هم باید ووایو چې د بامیان ولایت غرنۍ هوا، پاک او روښانه اسمان او ستوري او سړې واورې لري. د بامیان ولایت یو څو ولسوالۍګان نومونه مو واخیستل، خو تر اوسه لپاره نه پوهیږو چې دغه ولسوالۍګانې کوم ځای کې موقعیت لري او بامیان ولایت څو ولسوالۍګانې لري. راځئ چې ځان پوه کړو. د بامیان ولایت د اوو ولسوالۍګانو لرونکی دی، او لکه څرنګه چې مخکې وویل شول، د بامیان ښار د دې ولایت پایتخت دی چې دغه ځای کې موقعیت لري. او همدارنګه په دې ولایت کې د کوهمرد ولسوالۍ، د پنجاب ولسوالۍ، د سیغان ولسوالۍ، د شیبر ولسوالۍ، د وارس ولسوالۍ او د یکاولنګ ولسوالۍګانې موجودې دي، چې بیا په دې ټولو ولسوالۍګانو کې ډېر خلک په وارس ولسوالۍ کې اوسېږي، چې نفوس یې تر 1,50,000 تنو پورې اټکل شوی دی. لکه څرنګه چې تاسو ټول پوهیږئ، د بامیان ولایت د افغانستان د لرغونو ولایتونو څخه شمیرل کیږي او ډېر اوږد تاریخ لري. نو راځئ چې وګورو د بامیان ولایت تاریخ په اوږدو کې څرنګه وو. د ورېښمو مشهوره لاره چې له مرکزی افغانستان څخه تېره شوې وه، نو له همدې امله یې ټولو مرکزي ولایتو ته ستراتیژیکي اهمیت ورکړی و، چې د بامیان ولایت د روم د امپراتوري، چین، مرکزی آسیا او جنوبی آسیا ترمنځ د سوداګرۍ لار وه. نو بامیان د ډېرو مسافرینو لپاره د تم ځای و. نو دا دلته و چې بامیان کې د یونانی او بودستي هنري عناصرو ترکیب رامنځته شو، چې د ګریکو بودست هنر په نوم وپېژندل شو. بامیان په وستا کې د یشتا او په پهلوي ژبه کې د بنفشان په نوم یاد شوی دی. د بودا مجسمې چې د نړۍ تر ټولو لوړې مجسمې ګڼل کیږي، د کوشاني امپراتورانو، خصوصا د لوی کنیشکا د دورې مذهبي آثار وو. بامیان د ښکلو منظرو او د بودا د مجسمو د شتون له امله ځانګړی ارزښت لري. دغه مجسمې د تاریخ په اوږدو کې څو واره خرابې او جوړې شوې دي. تر 2000 میلادي کال پورې کافي اندازه جوړې وې، خو متاسفانه په 2000 میلادي کال کې دغه مجسمې د طالبانو لخوا ونړول شوې او خرابې شوې. چې باید خوشبختانه وای، ځکه کله مجسمې پاتې وای نو خلکو به ورته عبادت کړی وای. بوتان باید مات کړی شي، مونږ بوتان ماتون کیو. او تم سی وای، خو باز داسې هم چې دا مجسمې د افغانستان د فرهنګي میراث یو برخه وه، چې د افغانستان د شتمن او اوږد تاریخ ښکارندوی کوي. خو بالاخره متاسفانه او خوشبختانه دا مجسمې طالبانو لخوا په 2000 میلادي کال کې په بمونو داسې ولزول شوې.
په هر حال راځي چې د بامیان ولایت تاریخ ته ادامه ورکړو. د بامیان ولایت د بودیزم د خپرېدو د مرکز په توګه هم تیر شوی دی، چې کلونه کلونه د منطقې مذهبي او ټولنیز ځای و چې د خلکو لخوا د ډېر احترام لرونکی و. د اسلامي دورې په اوږدو کې بامیان د خراسان یو له مهمو او سوکاله ښارونو څخه و، خو کله چې مغولو د خراسان پر سیمو حملې وکړې نو د خراسان د نورو ښارونو پر څیر بامیان ولایت هم په ځمکه راولوید. د بامیانو اصلي اوسیدونکو د غزنویانو تر تک پورې اسلام نه و منلی، چې د غوریانو په وخت کې په مکمله توګه د اسلام په ښکلي او مقدس دین مشرف شول. بیا د بامیانو اوسنی سیمه تر هغه د خوارزمشاهانو تر لاس لاندې وه، کله چې چنګیز خان د خپل مسیح د قتل په غچ اخیستو کې سیمه په بشپړه توګه له منځه یوړه او ښار کې قتل عام وکړ. د تاریخي کتابونو له مخې بامیان د منګولیانو د بریدونو پر مهال خورا مهم او معتبر و، ځکه چې د هند سره د سوداګرۍ پر لار و. همدارنګه د سامانیانو او غزنویانو په وخت کې هم د ډېر اهمیت وړ و. دا ولایت د تیموریانو، د هند ګورګانیانو او یو څنډه د نورو امپراتوریو د تسلط لاندې هم راغی. په 1386 میلادي کال کې د مراد بیګ لخوا برید هم پرې وشو، خو کله چې افغانان پر بامیان مسلط شول نو د اوسني افغانستان یوه برخه شوه. د بامیان ولایت په 1983 میلادي کال کې د کابل او پروان ولایتونو څخه بیل شو او یو جلا ولایت تبدیل شو، چې اوس د بامیان د ولایت په نامه یادیږي او د افغانستان په مرکز کې موقعیت لري. د دې ولایت زراعتي او اقتصادي تولیدات کچالو دي، چې د افغانستان د اړتیا وړ نیمایي کچالو په دغه ولایت کې تولیدیږي او لا یوه برخه یې بهر ته هم صادرېږي. لکه څرنګه چې مخکې ویل شول، د دې ولایت رسمي ژبه هزارګي فارسي ژبه ده، خو په دې ولایت کې په ډېره کمه نورو ژبو هم خبرې کېږي او همدارنګه یو څنډه زلهجې هم پکې کارول کېږي. لکه کچالو رګ اولی باور دی خو کشي میکنیم، شوره کشي کسی اوردر پر میکشي، نه کسی که نداره نه خوف میکشه. دیگه دو ماه شده کارم دیگه اونم تر خاله بله کرد تر کرد اون موقع پیسہ رای کو ما دیگه. د دې ولایت مشهور او قیمتي کانونه عبارت دي له مس، امازونیت، مرمر، گرانیت، سکاره، کوارتز، سلفر او داس نور څخه. او همدارنګه په دې ولایت کې د خلکو د خوخي سپورت سکینګ دی، چې بغیر له دې لوبه څخه نور لوبه لکه سکیټینګ هم کیږي. چې سکینګ او سکیټینګ د بابا غرونو په لمنو کې د بامیانیو لخوا ترسره کیږي، البته په ژمي کې ځکه دا لوبې د واورې پر سر کیږي. مننه چې بیا هم تر پیله مو سره پاتې شوئ. د بامیان ښکلی ولایت مو هم تر پیله مو سره ولید. که تاسو په دې ولایت کې نور هم څه لیدلي وي نو حتما له موږ سره شریک کړئ او له موږ سره پاتې شئ، ځکه په بل ویډیو کې به موږ یوځای د بدخشان ښکلی ولایت او منظرو ته ځو.